ز پښتون زلمی یما ز پښتون زلمی یما پښتو او پښتونولي ټوکې نه دي باچا سره به چې ګرځېدو لکه جیب پیچېدارو خپي مو ګپ نه بس پولیس به ورته به یې منډې به وي ډېر ګران وخت ما ته د خپل خوږ وطن غاصب برکتی نشي لوړ به وي د لوړ همت مینا را پرېوتی نشي تش په یو نظر زما دښمن بیا تښتېدی نشي توره پښتنه مې د ننګ چرې ماتېدی نشي لویه قافله مو په دبوسا جاروتی نشي مونږ یو سیلاب سیلاب په شګو بندېدی نشي روح مې د پښتون قالبوت نه بې پښتو وتی نشي ما ته غرونه غرونه د باطلو ټینګېدی نشي ممې چېړه لرې شرانه خدای ګو پیریانې یما زه پښتون زلمی یما ممې چېړه لرې شرانه خدای ګو پیریانې یما زه پښتون زلمی یما زه د خپل وطن په پاکه مینه لیونی یما زه پښتون زلمی یما مک و تازه کېږي دا زاړه زخمونه مه چېړه مک و تازه کېږي دا زاړه زخمونه مه چېړه ته به هم په ویر شي ویر جړلي زړونه مه چېړه یخ به شي بسري یا د اور سیندونه مه چېړه تندر به شي جوړ درته زمونږ آهونه مه چېړه ډک د ای ساقي د میخانې جامونه مه چېړه ګوتې چې و نړې دا زاړه زخمونه مه چېړه مه چېړه چې اونه چېړې طوفانونه مه چېړه چېړه که څوک چېړې د پښتون قامونه مه چېړه روغ ته یم روغ او لیونو ته لیونی یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما کار مې څه دی څه کوم چې زه پښتون زلمی یم ما سره به جوخ روان یې ذهني ته ورګرې یو خبر خو نه ګورئ ننګ ګټم غیرت ګټم پښتو ګټم اسلام ګټم دین ګټم دنیا ګټم خپل حق د حق پیغام ګټم ځان ګټم او تا ګټم پښتون له خپل مقام ګټم ګرانو پښتنو له په پښتو کې احترام ګټم پاڼو د تاریخ کې پښتنو له ننګو نام ګټم وینه پښتنه مې وهي چغه چې خپل قام ګټم زه د انعمت علیهم هغه انعام ګټم او نه منم کلام د چا بس صرف خپل کلام ګټم وایه هر چې وایه خو بس سکله دورانې یما زه پښتون زلمی یما نسوارو مچو ډېر خولې بندې دي کولې چې زه دې ته راغلم نو تاسو هم وایئ که نه چې زه په داسې ده په زور راوځم که نه شاعري دا میدان د شاعرۍ دی نه دې باندې به پوهېدل هم غواړي ټیک وایي کله کله خو هسې وایي که نه چې زه پښتون کله جولاګان ناستې زه د خپل وطن په پاکه مینه لیونی یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما زه په غیرتي چغه تاسو ګورئ چې ویم څه الفاظو ته خیال کوئ زه په غیرتي چغه دنیا را لړزولی شم زه په یو نظر هم خندنې ستا جړولی شم زه دښمن په مټو د همت را پرځولی شم زه د استعمار ماڼۍ تس نس را غورځولی شم زه د چا غم جنو زړونه غم نه خلاصولی شم زه د ویر جړلو زړونه خدای ګو خندولی شم زه دا تورې شپې پرون سحر کې بدلولی شم زه شپېلی د وخت د مداریانو بندولی شم نه ځوان سوځم خپل زه بدبویی تا سپېللی یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما زه یم د علم د کړاکړ او د خیبر چغه زه یم د علم د کړاکړ او د خیبر چغه یم د تاتري او د پامیر کړمار غر چغه یم د پښتنې سیمې د خوړ او سمندر چغه
یم په تورو شپو کې د ایمل د روس هر چغا یم د وخت مغول ته د ملک احمد زړه ورچغا یما د لودي او د محمود غزني د سر چغا یم د افغاني شیر شاه خوشحال رحمان شاعر چغا او غوږ کې د پښتو مې د پرتا د نر لیډر چغا ولی خان بظاهر ما خوا کې ناستو ته به مې ګوته ونیوه مې غوږ کې د پښتو مې د پرتا د نر لیډر چغا ولی خان په شان سړی نه پیدا کېږي او سترګې د غاصب چړندوم هغه اذغې یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما د خپل وطن په پاکه مینه لیونی یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما وی ما پېژنې ما د پانی پت په وینو سور میدان نه وپوښتا زه یم څوک ما د پانی پت په وینو سور میدان نه وپوښتا ما لږ د دکن او د سومنات داستان نه وپوښتا ما د بوچکن د زمانې دوران نه وپوښتا ما د خپل غلیم د هر عظیم طوفان نه وپوښتا ما د حریفانو د ارمان نه وپوښتا ما د ایشیا د هر یو زوړ او ځوان نه وپوښتا وپوښته ما وپوښته د ټول جهان نه وپوښتا مه پوښته هېڅوک خو په ایمان مې ځان نه وپوښتا زه د سربازانو باباګانو کړوسې یما کار مې څه دی څه به کوم دې بل ته وکېله زه نامې پښتون په یو ډګر راغونډول غواړم زه نامې پښتون په یو ډګر راغونډول غواړم زه خټک شینواری یوسف زی رور جوړول غواړم زه وزیر مسعود دیر باجوړی هم رور کول غواړم زه سواتی ممن کوچې غلجې هم یو کول غواړم زه دا تفریقې طبقې د میندارو کول غواړم او دا د یو نیکه اولاد د خوبه پاسول غواړم او دوی د یوې مینې په څادر کې پټول غواړم زه په یو پوزي په یو تالي خوراک خوړل غواړم نو وتې یم میدان ته دا مې قصد ننګیالی یما زه پښتون زلمی یما زه پښتون زلمی یما پښتون زلمی یما پښتون زلمی یما اوس هم په پښتو سره خوشحاله زولنو کې هم چې زما د دېرشو کالو ځواني وی تاسو ناست تاسو پوه شوئ دا سټیج به ته راته لاسي اوس هم به پښتو سره خوشحاله زولنو کې هم ورد به د پښتو د چغار کړم د جیل پنجرو کې هم څوک به تسلیم نه کړو ناجایز په کټارو کې هم او سر به مو ټیټ نشي د فرعون د دار رسو کې هم وینم خوشحالی زه د جنت په سرو لمبو کې هم روح به مو په رقص علیین ته ځي مزو کې هم نو ځم که پلحد ته د خپل تن په وینو سرو کې هم خو حق به خپل ګټم کوي په خلو د ازمرو کې هم زه اول پښتون میر محمد خان بیا یوسف زی یما د خپل وطن په پاکه مینه لیونی یما زه پښتون زلمی یما ډېر ښه خادم صاحب ډېر ښه